چې کم سړی موز پری دی نو دغه در ګناه ده. چا چې یو د سحری موز پریښو نو دی به دیرش کاله جهنم کی او دغه دیرش کاله به د دنیا شپېته زره کاله وي. او چا چې د ماسپخینې موز پریښو لکه ده چې زر مسلمانان ووجل. او چا چې د مازدیګر موز پریښو لکه ده چې کعبه ورانه کړه. او چا چې د ماښام موز پریښو لکه ده چې د مور پلار سره زینه کړي. او چا چې د ماسوتن موز پریښو نو الله د ده په رزق کې د ده په جسم کې د ده بچو کې هغه برکت ته ختم کړي. د دې مبارکې وي تاسو څه وایې؟ الجواب بالله توفیق هغه ده چې په دې کې څه شک نشتی چې فرض موز عمدن پریښودل دا په غټو ګناهونو کې غټه ګناه ده، وروسته د شرک نه ده.